السلام علیکم جی گران قدر مند اوریدونکو زی مشکی بابان داتن تاسو اور ایف ایم 90 زلمه ریڈیو دا ته نو سره یورور ولر د دې بل کا ما سره کال دی کینټین چلے السلام علیکم جی تاسو پختو وای دا راته وای کنه چې دلته خلک راځي دی پارک ته فیملی پارک دی کنه جی نو دې بارے کې تاسو زمونږ نیواله ته څه ویل غواړئ جی تاسو نه زه یو کوشچن کوم هغه کوم شی دی کنه چې هغه خالی مې د هغې وزن یو شان دي که هغه ډکه مې د هغې وزن یو شان جی نه پوهېږم بس خواجه بیا دوباره خواجه کوي باندې هغه څه دي چې هغه خالی مې د هغې وزن یو مره چې هغه ډکه مې د هغې وزن یو شان دي بوتل خالی بوتل نه جی تاسو ویلی شئ سوال انسان بھائی چې بوډ وي اس یو شانتي کی نار وي یو شانتي تاسو په دشتا هغه کوم شي زده چې هغه ډکه مې دغه وزن یو عمرې کا هغه ته شم دغه وزن یو عمرې یو بس دا څه شي دي چې په بره دی او په ښکته ناراضي تاسو راځي جی سوال ما کړی دی ما جی نه والو زمونږ د سوال جواب چا سره نشته لیکن دا میموري کارت دی